بسم الله الرحمن الرحيم لوبلاي تاسو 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 لدينك اوردينكو تا په عام ډول د پاکستان مسلمان ملت خپل سلامونه احترامات او نیکه هیله وړاندې کوم د بهرنیو ځواکونو خبره د وصول خبره هغه په توافقنامه کې خلاصه شوې ده هلته دغه توافق شوی دی چې بهرني ځواکونه به ټول نظامي ځواکونه به د افغانستان څخه وځي یو ډیپلوماټیک خلک دي یا ډیپلوماسۍ خبره دغه جلا خبره نور نظامی او امنیتي ځواکونه به هیڅ نه پاتې کیږي او د امریکایانو امضا کړې ده او امنیت شورا هغه هم تایید کړې ده نو په دې اساس باندې بهرنیو ځواکونو نظامی او امنیتي ځواکونو ته هغه کله هر چا وي هیڅ ضرورت نشته هغه د توافقنامې له مخې د تعهد له مخې به ټول ځي هغه په افغانستان کې نه پاتې کیږي دا ته وسته کله خبره کوي لګي دغه هر یو کس غواړي زمونږ ملک کې هم هر یو کس امن غواړي افغانستان کې هم خلک امن غواړي لګیا دي خو لک سات اوړاندې کوم ډیټیل مخه تراغلي دي تر اوسه پورې ویل کیږي چې 15 اتیا ځلې چې دي د افغانستان هغه طالبانو کنټرول تراغلي دي او کوم د زمکه خبره کوو تقریبا 60% 60% زمکا د وخت کې طالبانو په کنټرول کې دا مذاکرات بچا سره کی کوم دغه خانه جنگي مونږ تخکاری لګیا دا خانه جنگی نشته ده دا اصلا تاسو ته پته ده چې شل کاله بهرني ځواکونه زموږ هیواد ته راغلل زموږ هیواد تیارې راوستې ټانګونه راوستل او دلته یو نیم لک پورې فوجونه راوستل او زموږ ولس سره بمبارونه کول ولس یې ووژل او ډېر دربدرۍ رامنځته کړې اوس هم چې کومه جګړه روانه ده دغه هم د دوی دغه خارجیانو د راتګ د وجې ده دلته متاسفانه زموږ د هېواد ځینې کسان دوی سره ودرېدل څو په ګوتو په شمار کسان هغوی دوی همکاري کوله او دوی سره یو ځای جګړه کوله اوس چې کله د بهرنیانو سره توافقنامه وشوه د افغانستان اسلامي امارات نو د خبرو اترو له لارې هغه مشکل حل شول هغه دا چې بهرني ځواکونه به ټول زموږ د هېواد څخه وځي او دلته به دوی نظامي او امنیتي ځواکونه هیڅ نه پاتې کیږي دا خبره خلاصه شوله پاتې خبره چې کوم د داخلي اطراف سره خبره ده هغه هم مذاکرات شروع شوي دي پېټ شوي تاسو معلومات چې هغه د 2000 شلم کال د سپتمبر په 12 منټ باندې ته هغه یو غونډه وشوله افتتاح یو غونډه وه په هغه کې نړیوالو شرکت لرلو او باندې افغاني مذاکرات شروع شول طرز العمل باندې خبرې وشولې هغه هم یو توافق رامنځته شول تر هغه وروسته مونږ لګیا یو د اوس هم زموږ ټیم ته موجود دی خپل محترم ملا صاحب د افغانستان اسلامي امارات سیاسي مرستیال او سیاسي دفتر مشر زموږ د مذاکراتي ټیم مشر محترم شیخ عبد الحکیم صاحب او نور د رهبری شورا غړي چې موجود دي د ټیم ټول شته یا مونږه د خانه کوم مشکل نشته دی البته کوم چې تاسو ته اشاره وکول په داخل کې چې ولوسالیان یا زړه تاسو ورته وایي هغه د افغانستان سمې مسایو د کی د ټول د سولې او د امن یو نه کړه تاسو ګوري چې تر سلو زیات دي دغه اتیاو پنځه اتیا نه دي بلکې تر سلو زیات ولوسالیان هغه د افغانستان سمې مرات سره یو ځای کیږي تاسو ګوري داسې د پاموړ جګړه نه ده شوې ټول خلک د ولسر ولس د افغانستان اسلامي امارات سره ولاړ دی او د افغانستان اسلامي امارات مجاهدین غواړي او دوی دغه اشغال نه او دغه کابل اداره چې بهرانه یو اشغالګر راو ته جوړه کړی و دغه نه تر پاتې راغلي دي دغه تنگ دی غوی نه غواړي چې کې فساد یا هغه اداره خپل ځان نش ساتلای هغه د کابل چې کابل کې ښار دی دغه امنیت نش ساتلای دي هر په 100 کیلومتر کې خلک نه د چا سر په امن دی نه د چا مال په امن دی نه د چا عزت په امن دی ټول خلک یو حالت کې دي د شل کال متاسفانه دوی د افغانستان اسلامي امارات تجربه کړی تاسو وګورئ کوم سیمه چې د اسلامي امارت پر کنټرول لاندې دی البته امن او امان دی د خلکو سر په امن دی د خلکو مال په امن دی د خلکو عزت په امن دی البته روزمره ټول کارونه په عادي شکل باندې روان دي نو دا د جګړې خبره ده چې جګړې وای تاسو وګورئ په 2-3 هفتو کې سل نه زیات ولسوالیان په جګړه نیول کیږي دا ټول تاسو ګورئ د خپل د مجاهدین سره یو ځای کیږي د مجاهدینو ته لبای کوي مجاهدین نه خوشاله دي مجاهدین غواړي نو دا کوم خلک چې دا خبره کوي چې حکومت او نظام باید ولس په خوښه وي دا خلک نه کړل ټول ولس مجاهدین غواړي اسلامي امارت غواړي نو باید دغه سره دا د جګړو د جنجالو خبره نه ده بلکې هغه یو ښه دلیل دی لپاره دی چې خلک ولس هغه په خپل خواشه د مجاهدینو سره یو ځای کیږي ډاکټر خبره کوي لګیا چې ولس تاسو سره یو ځای دی دا خارجیانو چې هغه راغلی و د ځای غوي سره خو خارجیانو سره وان دي الته کې حکومت جوړ دی افغانستان کې دننه صدر هم شته دا غوي پوره یو اسمبلی ده پوره یو نظام دی دغه خارجیانو تلو نه پس ایا تاسو به د خلکو سره کینه خبره به سره کوي او کنه خبره خو ما وویل د بلفل په دوه کې مونږه ټیم موجوده یا
د 2020 کال د 12 نیټه مذاکرات شروع شوی دی دلته بار بار ناس کیږي او هم ناس سره جریان لري د بدوام پیدا کوي زموږ اولویت دا دی چې باید ستونزې د خبرو اترو لپاره هواري شي که ستونزې وي څه مشکلات وي هغه په تفاهم سره حل شي البته د کابل اداره چې کومه دغه موږ نه پرسمیت پیژنو او نه ولس پرسمیت پیژني ولس په دغه اداره باندې باور او حیثیت نه لري اعتبار نه ورته ورکوي بلکې تاسو خپل کده شي معلومات لري میډیا کې به تاسو اوري یا خارجان هم په دغه اداره باندې خپل اعتبار له لاسه ورکړی دی دغه اداره کې فساد د مر فساد اداره ده چې سر نه تر پښو پورې په فساد کې غرق ده دوه درې ځله دوی متاسفانه د افغانستان دغه مسلمان او مجاهد ولس د هیواد د فساد په لومړی کې نمبرونو کې راوستلو چې دا یو د شرم او د عیب خبره ده نو دا اداره اصلا نه ولس پرسمیت پیژني نه ولس په دغه اداره باندې باور لري او نه دا اداره دومره توان لري تاسو وګورئ دا اداره د هیڅ دغه حکم په ځای کې نافذ نه دی یو والی وټا کی هغه راپورته شي هغه بل کس ورته ویځ نه منم بیرته والی په بدل کړي نو دا څنګه حکومت دی دا چې څنګه نظام دی دا نظام تاسو چیرته لیدلی دی او بل دا چې د نظام کې خپل دوی کومره د داخلي اختلافات تر اوسه پورې دوی په یو مشر باندې راضی نه دي سره هر څوک خپل د طبیعت کارونه سره کوي نو دا اداره نه کوم ولس حیثیت لري او نه عملا د ولس د سره او د مال او د ژوند حفاظت کولای شي هغه خپل ځان هم نشي ساتلی تاسو وګورئ د هر قسم مترې کې دلته امنیت نشته یا امن نشته یا او امن امنیت او د سر او د مال دا د انسان د ژوند اولویات کی باید یو نظام د کم دی وخت کې نظام په افغانستان کې دی تاسو به اغوی سره مخ ته نه ځي تاسو ته ولید اوس بل فعل په د میز په سر باندې مذاکرات جریان لري موږ بیا هم غواړو چې ستونزې د خبرو اترو لارې حل شي دا زموږ پالیسی ده لپاره تر اوسه پورې اوس هم دلته زموږ ټیم موجود دی یا د مقابل طرف ټیم هم څه کسان شته یا څه نور موږ وایو چې راشي او موږ غواړو زموږ د خانات په دې کې کوم مشکل نشته یا موږ غواړو چې ستونزې د خبرو اترو لارې هواري شي نو باید نور اړخونه هم په دې اړه باندې خپل مسؤلیت ادا کړي دارا دوه سر چکم دی وخت کې افغانستان کې امن روړو د پاره هر یو کس کوشش کوي تاسو به هم امن غواړې مونږ هم امن غواړو امریکا هم غواړي چې هغه د خوند روانه ده نو سیف اگزیټ اغوی ته ملو شي یو پر امن افغانستان اغوی پریک دی خو د ټول نظام کې دوه سه هوادونه دي چې دا اغوی په خپل سټیک انوالو دي یو د پاکستان او بل د چین ولې چې امریکا خو بلاړه شي خو نه خو چین چرته دي نه پاکستان چرته دي اوب هم دلته کې پاتې کیږي سګنه افغانستان کې امن روډو لپاره د چین او د پاکستان کردار سمره مثبت او سمره په صحیح سمت کې دا کوم فکر وکاو په نړۍ کې هر ځای کې چې کوم ملک وسیږي دغه غوانډیان عمل تشتوي لکه تاسو چې هر باندې وکړه غوانډیان نه بدلیږي زموږ غوانډیان که پاکستان دی یا که ایران دی یا که تاجکستان دی یا که ازبکستان دی یا که ترکمنستان دی یا که چین هیواد دی دغه سې هر هیواد چې کوم غوانډیان دي هغه غوانډیان د هغه ځای کې وي هغه بدلیږي نه هر څوک باید خپل غوانډیان سره ښه روابط ولري ښه اړیکې ولري دا زموږه پالیسی ده چې موږ د خپل غوانډیان سره ښه روابط غواړو ښه اړیکې غواړو ځکه د یو هیواد کې چې ستونزې وي هغه په غوانډیان هم منفی اثر کوي یو هیواد آرام وي هلته هغه غوانډیان هم ورسره آرام وي نو په دې اساس باندې موږ ټولو غوانډیان نه داخله ده او دا غوښتنه ده چې ټول غوانډیان په دې رابطه زموږ د هیواد په اړه باندې دوی داسې مثبت کردار ادا کړي چې هغه هم زموږ د ولس او د هیواد په ګټه وي او هم دوی لپاره ګټه وي نو بنا ان زموږ ټولو نه دا غوښتنه ده ټولو غوانډیانو نه او موږ خپل ټولو غوانډیان سره ښه روابط غواړو ښه اړیکې غواړو غواړو چې موږ په خپل منځ کې ښه روابط سره ولرو دغه سې نړیوال سره هم موږ ستونزې نه درو د سیمې هیوادونو سره موږ سنځي نه درو نو موږ د خپل هواد لپاره دوا لومړي اساسي ټکی دي چې یو غاز موږ اسلامي ارزښتونه دي او بل ملي منافع دي نو موږ تعامل به ټولو سره د همدغه دوه ارزښتونو پر وړاندې کوي چې هغه زموږ اسلامي ارزښتونه دي اسلامي د اسلام د دین مبارک اصول دي او بل زموږ ملي منافع دي دا غوته خپل سایت نه خبره کوي زموږ د گاونډي هوادونو خپل کردار صحیح ادا کړ افغانستان کې امن راوړل لپاره د شل کال د نل ته جنگ او ال ته اور لګیدل د شل کالو کې د گاونډي هوادونو مثبت کردار ادا کړی دی نو که عام شکل وګورو زما مطلب دا و چې فعلا د پاره اوس چې تاسو دا خبره کوئ چې آینده کې ته امن امان راځي نو دا آینده لپاره زموږ غوښتنه ده چې شل کاله کې تاسو څه تیر شوي دي هغه ټول تحقاره دي چې څه تیر شول هغه څه وو خو بیا هم زموږ غوښتنه دي چې د افغان ولس خپل اراده ته پرېښودل شي د افغانستان هیواد هغوی خپل خلک خپل سرنوشت ته پرېښودل شي
د افغانستان په چارو کې مداخله کوي او بیا وایي چې دلته به موږ امن امان راولو، هغه که امریکا ده که بل څوک دي، هغه نه شي کېدلی. باید دوی افغانان خپله پرېښودل شي، د افغانستان ولس ارادې ته احترام وشي، او دوی په افغانستان ملت ته ولس کولی شي چې خپلې ستونزې په خپله هوارې کړي. دوی که څه مثبت کردار ادا کوي، باید چې کوم دوی مسؤلیت دی هغه باید ادا کړي. نور د افغانستان په چارو کې باید هېڅوک مداخله ونه کوي. دا زموږ د ټولو ګاونډیانو نه هیله ده، او موږ هم د چا په داخلي چارو کې مداخله نه کوو. ڈاکٹر صاحب گمنگا اوگورو پا افغانستان کے دننا سٹیک ہولڈرز ڈیر زیادتی لویا جرگا کے دننا ہم کوشش داو چی ٹول انوالو شی ٹول راشی ٹول یو زی کینی وصلوال ڈلے ہم پک ڈیر زیادتی دی پا ہر یو گوٹ کی زان زان لا ارچا خپل یو کوشش کردے دے خپل یو زور لدی ستاسو ڈالا ٹولونا غٹا دا مضبوط دا ہر یو کس دا منی تاو سازا کا خبرہ ہم کی گی گمنگا گورو دغا افغانستان نا دا امریکی تلون نا پس آیا مونگ تا کال نور لسوا شپگ نوی والا افغانستان خکاری او تاسو لگ تصویر مختلف خکاری لگیا دے دغا ڈلے با سنگ رضا کی گی چی دغا افغانستان کے دن بیا امن راشی ڈاکٹر صاحب آواز بنا رازی ہاں آواز کٹ دیجیے سوال آواز دوبارہ سوال دوبارہ کول غواړم په دغه افغانستان کې دننه نور هم وسلوال ډلې موجودې دي افغان طالبان سره هغوی هم هلته کې شته او د هغوی دغه چې کومې لانجې مخې ته راغلي دي جګړې مخې ته راغلي دي هغه افغان طالبان سره هم شوي دي امریکایانو فوجانو سره هم شوي دي څه ګڼه د امریکې د تلو نه پس هغه ډلې به هم رضا شي او که مونږ ته بیا افغانستان کې دننه همدغه مسلې به ښکاري مخې ته زپونو شوم احساس مطلب دې هم نڅ دی دا نور ډلې چې دي دا نور ډلې هم لګار اورل غواړي چې بام په میس کینی او دغه افغانستان کې دنه امن راوړي سګنه چې هغه بسنګ کیږي چې هغه هم خپل کردار ادا کی او امن طرف ته راشي لکه اوس خو دا بار خلک روان دي اوس ټول دا افغان خپل خلک پاتې شو دی به خپل کې یو ځای کینی د جنگ نه با خبره امن طرف ته راشي نو دا د افغانستان اسلامي امارت پالیسی لا پایله دا چې مونږ ټول ته غیګه خلاص ده مونږ غواړو د ټول ساتو کې څوک څنګه لري مشکل لري هغه د تراشی او د مس سر باندې هم دا اوس هم که تاسو وګورئ د کوم مذاکراتي ټیم چې د کابل نه راغلی دی په دې کې د مختلفو خلکو کې نمائندگان شته دي د مختلفو ډلو کسان پکې شته دي نو زموږ د ټول ساتو غیګه خلاص ده ټول مهیله دا چې راشي او خبرې د ستونزې خبرات لري هواري کړو او بل دا چې تاسو ویلې کومه ډلې چې دلته دی هغه د پایله د امریکایانو سره ولاړ وي دغه کابل اداره کې موجود دي نو هغه داسې مستعده څوک چې هغه دغه کابل ادارې نه بهر وي څوک نشته دي زموږ ټول ته بیا دا هم زموږ غیږه خلاصه ده او د اواز په کوم چې راځي که څه ستونزې وي هغه په خبرو اترو د تفاهم لپاره حل کړو اخیرانه سوال یو سره د وړاندې عمران خان صاحب یو انټرویو ورکړه امریکای چینل ته او چې کله هغوی دا تپوس وکړه چې امریکا د پاکستان نه اډې غواړي نو هغوی دوه ټکو کې جواب ورک چې ابسولوټلی ناٹ لکه مونږ به خپل ځمکه بالکل نه ورکو چې هغه د افغان خلکو خلاف استعمال شي څه ګڼه څومره مثبت دا دوه ټکي مخې ته رالل په دې اړه باندې هیڅ ګاونډی باید داسې کار ونه کوي هغه که هر څوک وي چې د خپل بل ګاونډي لپاره مشکلات جوړ کړي یا د خپل ګاونډي لپاره هلته داسې یو اقدام وکوي چې هغه کې د ګاونډي ته ستونزې راپیدا کیږي لکه مخکې ما وویل که په یو ګاونډ کې ستونزې وي تا به هغه نورو ته هم مشکل جوړوي یوازې دا نه ده چې که یو ځای کې مشکل وي هغه به نور په امن وي بیا مشکلات ټول ته جوړېږي نو دلته اډې ورکول هغه د هېچا په ګټه نه دي هغه نه د پاکستان په ګټه دي نه د افغانستان په ګټه دي نه د نورو ګاونډیانو په ګټه دي نه د سیمې په ګټه دي نو په دې اړه باندې لکه تاسو چې اشاره وکوله دو دا خبره شوی چې یاري نور کوم کی دا یو اقدام مو دی د قدر کوو باید تاسو کوم اقدام ونه کوي او چې خدای راځي تاسو کوم کار کوي هغه به ټول توان ټول تر رسیدي نو بنا دا سه کار باید ونه شي هیڅ څوک د خپل غوانډي پر ځای باندې نه خپل خاور استعمال کړي نه خپل فضا باید استعمال کړي او ټول خپل په امن او آرام کې ژوند سر وکړي لکه عمران خان صاحب دا خبره امن نه پاره مثبت ده د کې شک نشته دی چې ما او له هر غونډای باید بل غونډي په وړاندې داسې اقدام ونه کوي چې هغه تاسو سره ولاړیږي او دلته د پښیما کې د بهرنۍ ځواکونو پاتې کېدل هغه د هیڅ په ګټه نه دی خپل د پاکستان په ګټه هم نه دی د افغانستان په ګټه هم نه دی د نورو غونډیانو په ګټه هم نه دی او د سیمه په ګټه هم نه دی ډاکټر محمد نعیم صاحب ډېر ډېر شکریا تاسو موږ سره خبرې وکړې او تاسو مشرق ټي وی لا ټایم ورک تاسو اوریدل چې هغه څنګه خبر او کړه چې زمونږ سمره هم غونډي هیوادونه ټول نه پہلا خبر او دا وکړه چې موږ افغانستان کې امن غواړو دغه خارجیان دی لاړ شي هغه دې خو سکړي دي وخت پوره کړ چې کومه معاهده شوی دا دغه مطابق به وي زی او دغه نه پس چې سمره هم افغانستان خلک دي ولس چې څو غواړي څنګه چې دا سوال شو چې دا نظام الته وخت کې موجود دی حکومت ته او وي کو ولس پاغي باندې اعتماد نه کوي نو بیا څنګه کې دي شنو ولس اعتماد ضروری دی چې پای خلکو باندې وکي او اصلي خبر دا وا چې گاونډي هوا دونه
گاونډي نه بدليږي امریکا زمونږ گاونډي هر شي خپل کار بکی خو چې څومره گاونډي هوادونه دي هغه سره زمونږ تعلقات خپل کار دي خپل تعلقات به وی هم او هغه ستاینه وکړه عمران خان صاحب هغه دوټه کو چې کم دی وخت کې ټاپ ټرند جوړ شوی پورا پاکستان کې چې ابسولوټلی ناٹ لکه مونږ به خپل ازمکا افغانستان خلاف استعمال دوتا نه پریدو دا عمران خان صاحب کلیئرلی ویلو او انکار کړو چې مونږ به امریکا ته اډې نه ورکو خبر هلته لیک شوی چې اډې غواړي امریکا او پاکستان ته انکار وکړو دا هم یو مثبت خبره ده چې نه خو به مونږ خپل ازمکا د بل چا خلاف استعمال ته پریدو او نه به بل چاله دا اجازت ورکو چې زمونږ خلاف خپل ازمکا استعمال کړي زمونږ سیمه ده دلته امن غواړو افغانستان کې امن د پاکستان امن ته تړل شوی دی.